او بیا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابه کرامو دا غوی د حد نه زیات تکلیف برداشت کړي. څومره مینه و د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د صحابه کرامو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره. یو روایت کې راځي چې ام کلثوم رضی الله تعالی عنها انصاریه صحابی ده. حضرت ام کلثوم انصاریه رضی الله تعالی عنها امام طبرانی رحم الله دا واقع ذکر کړي. فرمایي په احد کې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د شهادت افوا خوره شوه چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام شهید شوی. نو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام هم د ټولو صحابه کرامو سره پیدا شو. دا زنانه د مدینې نه رامنډه شوه. ام کلثوم رضی الله تعالی عنها په منډه راغلې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام څه حالت دی. مخې ته یو صحابي دې سره میلاو شو او دې ته وی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام خو راته پته نشته، وی خاوند دی شهید شو، پلار دی وی شهید شو. د نبی علیہ السلام پته نشته خو پلار دی شهید شو. دی وی انا لله و انا الیه راجعون. نبی علیہ السلام راته وی دا غس حالت چې لکه مخکې لاړه. نو بل صحابي ورته میلاو شو وی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام څه حالت دی. هغه بل صحابي نبی علیہ الصلوۃ والسلام په باره کې وی دا خو راته پته نشته، البته ستا خاوند زما سره وغم شهید شو. دا و انا لله و انا الیه راجعون. خو د نبی علیہ السلام څه حالت دی وی چې لکه مخکې لاړه. نو وی بل صحابي ورته میلاو شو نو هغه ورته ووی چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه خو نه یم خبر، البته ستا ورور را سره هغه شهید شو، دا راته پته ده. دی وی انا لله و انا الیه راجعون. بیا چې لږ مخکې لاړه نو بل صحابي نه تپوس وکړو. نو هغه ته تپوس وکړو چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام څه حالت دی. د شهادت خبر د نبی علیہ الصلوۃ والسلام راغلی. نو دا بل صحابي ورته وایي ما ته خو د نبی علیہ السلام پته نشته، البته ستا زوی زما خواته هغه شهید شو، دا راته پته ده. یعنې یو زنانه د هغې د کور د خاندان 15 کسان شهیدان شو او دا تپوس کوي د نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام څه حالت دی. دوی چې کله دا ورسېده د احد میدان ته نو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په مخ مبارک باندې زخم لګېدلی و، زخم. او یو بدبخت په نبی علیہ الصلوۃ والسلام حمله کړې وه. نو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا مخ مبارک دا پیلي شو، غاښونه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام شهیدان شو. نو دې زنانه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ځان ورسو، حالانکې د خپل خاندان 15 کسان نږدې پلار شو، خاوند شو، رور شو، بچی شو، هغه شهیدان شوي دي. نو چې کله راورسېده نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته مخاطب شوه، وی د الله رسوله چې کله تا وینم که نه نو وی ټول غمونه مې اسان شي. چې کله مې ته ولیدې او کله مې ستا دیدار وکړو وی د الله رسول ټول غمونه مې اسان شو. زما عزتمندو یو زنانه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره دومره مینه کوي، محبت کوي. مونږ کمې قربانۍ کړې دي، مونږ په خپل خاندان کې څه قربان کړه، څه مو کړه، صرف د سنتو اتباع د هغې مطالبه ده زمونږ نه چې تاسو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د سنتو اتباع وکړئ. د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د سنتو فکر زمونږ سره نشته.